دوګه حزي تمہارا خبره مکوا د سړو اصولي وره د سړو د جون تیرولو اصولي یو اصل با اصولو کی داري چې هر خبره مور پلار ته مکو چې نه خپکی دویم اصل دا دی چې هر خبره خزي تم مکوا دا غي په کیسه کار نشته دې په داري خز دو بس یو ما اراده وکړه چې دیسی وکم او دغه وکم او پلانی ته مې دا وی او هغه ته مې دا وی او خزه ته مې کوئی تاب وته دیسی ویل دې دغه بوته سبا وی مزه لگ مقام سا تخبل او چی تپوس تو ڈیر کئی کہ نا جسے لن جواب کرلا کل اور کوا وہ ہر کار کی رخز کار نہیں پل حدود و ات معلوم ساتا خوز کے تت دی خزو پا کار کی گوتی ہوئے مزہ بگئی چی تلی وگا تا پوزی رکے جا پلانے جو دی سے جو آگے دی سے آگے جو آگے جو دکا کپڑی و کلو آگستے ہو دا یو کل رہا ہو مزہ بکی لیکن دستا زیر دے دے دکا شان دا خزی دا کار ندے چی دا بودا سڑی پا ہر کار کی گوتی ہوئی نا نا بعض خبری دی سی ویچے خزی تا بکی زورت تے دا گئی مشوری تا زورت تے دا بچو دا تربیت سر تعلق دے دا پلوانو سر تعلق دے کور سر بیانی کا آرہ خبرہ نا بعض علمان دا پورا حساب کتاب خپل چیلے چالا ورکڑے خزو لے ورکڑے پورا آر سلے ہن دا خزو سلے ورکڑے کاغی بخرچہ بند اگرہ بس دا ہوئے بارگر جے خلق دا بقرزے گوانا دیتا مینہ ہوئے من کو جیوی اللہ ویری دیتن کی بیادت سن اللہ دین رہے چھے اللہ تا دانی دیوی اللہ ویر رجال قوامون علی النساء اللہ ویر للرجال علیہن درجہ سڑو مرتبہ بھی اچھتا اللہ خدا ویل نو ہر خبر کور کی مکوا مور پلار پی خپا کی او خزل دمر مقام ور کول ندی بکار چی تیر زن سر پار سکی شریک کی ذکر اللہ اوف متمو آیا اوف کی نقصان سدے اوی با خپش وَلَا تَنْهَرْهُمَا وَقُلْ لَهُمَا قَوْلًا كَرِيمًا اللہ وی رٹے ما ایلی دا باز خبری سڑے ووری نہیں منی جی کلا سڑے فطرتی برابری یو پا دین پوشوی دا باز خبری عقل تا نپدوی سڑے اس اللہ وی مور پلا مرا تھا نو سوک بے رٹی ہاو کر اللہ تا پتو چی دیسی وہی رٹی پرید وہی اگر مخ کرو جو کہ آگئی وہ سپنگیری ویڈیو اور کرے سو کالے یاد کرو امام موسیٰ پر یو کرو وہ سراغلیم دے بچو والے منو تشیرہ لڑیر والی دو اللہ وی ولا تنہر وہ ما رٹے ما خبر یو تا سختی مکو کدوی تا تا خبر سختی مکی پا بدل کی بتا سختا نکی او کدوی تا سختی جواب پا سختا کی اور کتاو دو کی فرق سپاتی شما پا دی پوک ایونیم تا چیوی زا خیر دے پلار دے گزارکو نوی تا غتا نگوری ایلا کنو زخو اگتا گورم نو جی تاو اگا یو شان شیری تاو کی فرق سپاتی شو تا خو بچے تا با گزارکے تا خو باگتا نگوری تا سنگ ما تا داوے چی تا پلار تا نگوری کب پلار زیادت خبر مکرتا با زیادت نکی ولا تنہر ہما رٹی بے نه خبر با سخت نکی او چی او کار کولے نشی کنے او دوی مطالبہ کئی نو تا با پا طریقہ پوکے چی دا کار زمان پوسکی نگا جو ہاو نشو یو تاسو پوزی در آوستا پا مخ دا خزمتو نی پا مخ تنگویل دا خبر م اللہ وقل لہما قولا کریما خبرو تا عزت منا کوا علماوی خبر عزت منا مانا نرما پستا پستا آواز رو کتا نم بوتا نالی نیغ نیغ بوتا نگوری آواز بپی نو چتے دیتا عزت منا خبراوی آگا یو نیم تا چی تیلیفون سی پرایشی دا پلار یادمو چلے درزم تبی چی دے نوکر سر خبری کئی یرا واللہ که دے دا خپلی خیز سر دیس خبری ہوکی
درخزی تلیفون دیلا شو دیلو توی چل لے درزاو او پلار دی دا خمور دی یار یعنی ما خو محسوس کردی دو تا سو محسوس کردی کلی چیز منگا والد سب جوندے والا دی براح موکی او یخیری وقت کی او تلیفون وی ما تاو کو چرتا یعنی اخو و دونا دا بچو پلار کچھ ٹیلیفون بے ما توکو ما بے دی موبیل توکو تو دا اگر نون باؤ گرے ایسی با ما گرے یو یار رانے چی بس بسو گرے ما تا پتر چی ما تا ایس لگے زیادت دیت زیو ما نا بتا پوس کی تا چرتے یا سا خزمت بے یا سا خبر بے سا نصیحت بے سا برا توی کن ما تا قاری گی نا وال تا کولو وقت لے دے عرصت تکشی اولا دی نون تو گو را جی رپلار ٹیلیفون دے چی دا یو سڑی دا اویا کالو شکن دا اویا او پلاری جونده او دتا تلیفونو کی دا یرا و پده من پده و خوم رازی کده دینداری او دا پلار مقام و تا معلومی اتا سود آقا یو علیم کلیپ لیدر ام دا سعودی عرب دا درس منز که و تا تلیفون ناگر دا مور ایدر ام دا کنم بایدر درس منز که و تا دا مور تلیفون ناگر آجی دا شو گوری و ایده کسا نکی بس او چت کرده در زمان بس دا یدر درس منز که کیمری لگی دلی خدا کیمرا دا خلق دا ہر صد دینا اہم جگ خزر دا چی تیلی پون کئی نو خبر ازت من آگا دادا وقل لهما قولا کریما اللہ مخیوی وقفض لهما جناح الذل من الرحمہ او دا وزری دادا بوی پا مخی کوزی کدا شفقت او دا مہربانی دلاسا وزری زمان خو وزری نیشتی زمان وزری دی خدا پا عربی کیوی لیکی گی مانا دا چلا ہوئی پا مخ کیا جزی کھو دی مطلب دا دا پلانی پا مخ کی پلانی خپلی وزری کتکڑی دی سمت لب شو زانی و تا کمزوری کڑی تعبیر تا گور زانی و تا کمزوری کڑی دے یعنی دے کمزورے ندی او دل دا خو منگ پا ترقی کی امور پلار کمزوری کی اللہ تا تاوی که تدیرم زور آوری او دا دغا حستیانو بمخ که با دا زور خبران اکی ال تا با تخپلی وزری اگر کزی ساتی وقفید لهما جناح الذل من الرحم او دا پلار با دا سلو کالو یون ونی شوی بیداسی او دے با یو زوی تری گئی دا سلویخ تو پینزے سلویخ تو کارو یو تکڑا سڑے او اگر با سر ٹیٹنی ہو لئی ویاری ما یو